نشست امروز ما به هدف سفر قریب الوقوع رئیس جمهور کشور است به شهر لندن. قرار است رئیس جمهور کشور در نهمین اجلاس مجمع اقتصادی جهان اسلام که تحت عنوان جهان در حال تغییر و روابط جدید در شهر لندن برگزار میشه در این کنفرانس اشتراک کنه. اهداف عمده مجمع اقتصادی جهان اسلام گسترش رفاه اقتصادی ملل و جامعه مسلمان جهان از طریق توسعه فرصت‌های تجارتی در این کشورها و تمام کشورها جهان اسلام می باشه. نکات و یا مسائلی که مطرح است در این مجمع اقتصادی جهان اسلام ارتباط میگیره به بانکداری اسلامی، امور مالی اسلامی، تکنولوژی، انکشاف زیربناها در کشورهای اسلامی، همچنان مسائل مربوط به صحت، صادرات، تعلیم و مسائل مربوط به جوانان در جهان اسلام، به خصوص مسائل بانکداری و مسائل مالی می باشه. در قدم دوم قرار است که یک نشست سه جانبه داشته باشیم میان افغانستان، پاکستان و انگلستان در لندن که به سلسله نشست‌های سه جانبه که قبلا آغاز شده از جانب حکومت بریتانیا به خصوص به ابتکار شخص صدر اعظم بریتانیا، این چهارمین نشست سه جانبه خواهد بود میان افغانستان، پاکستان و انگلستان که قرار است در لندن صورت بگیره. خب مسائل مربوط به این نشست سه جانبه هم قسمی که شما در گذشته هم شاهد بودین، نشست‌هایی که قبلا صورت گرفته، نشست‌های سه جانبه قبلی که صورت گرفته میان افغانستان، پاکستان و بریتانیا در ارتباط به روابط تجاری میان افغانستان و پاکستان بوده. همکاری‌ها در ساحات مختلف به خصوص همکاری‌ها در قسمت مبارزه با تروریسم و افراطیت، تهدیدات مشترک امنیتی که هر دو کشور با او مواجه هستند از ناحیه تروریسم و افراطیت، گسترش روابط و همکاری‌ها در این راستا، این مسائل عمده و محورهای مهم مذاکرات خواهد بود که در این نشست سه جانبه روش هر سه کشور به این مسائل خواهد پرداختند. در قدم سوم قرار است نشست‌های دو جانبه هم صورت بگیره با مقامات کشور بریتانیا، با جناب صدر اعظم بریتانیا آقای کامرون، همچنان ملاقات‌های دو جانبه با وزیر دفاع انگلستان، وزیر انکشاف بین‌المللی انگلستان و دیگر مقامات عالی رتبه دولت انگلستان صورت خواهد گرفت که این ملاقات‌ها برای گسترش روابط و همکاری‌ها می باشه میان افغانستان و کشور بریتانیا و همچنان دورنمای روابط و همکاری‌ها میان افغانستان و کشور بریتانیا، یعنی ماموریت بریتانیا بعد از سال 2004 در افغانستان، همکاری‌هایشان با افغانستان در ساحات مختلف به خصوص در قسمت دادن آموزش به نیروهای امنیتی افغانستان، از مسائل است که در مذاکرات دو جانبه قرار است مطرح شود میان هیئت افغانستان و مقامات بریتانیا. در کل امی سه هدف عمده سفر رئیس جمهور است به بریتانیا و در آخرین روز سفر خود رئیس جمهور قرار است که به پانتون آکسفورد به ایراد سخنرانی بپردازند که هم شامل اجندای سفر می باشه. از رئیس جمهور کشور دعوت شده از جانب آکسفورد یونین که به ایراد سخنرانی بپردازند، این هم شامل اجندای سفر رئیس جمهور خواهد بود. در کل همین مسائل است که در جریان این سفر صورت خواهد گرفت. امیدوار هستیم که نه تنها ملاقات و نشست سه جانبه میان افغانستان، پاکستان و بریتانیا، بلکه نشست‌های دو جانبه که با مقامات کشور بریتانیا صورت میگیره تمامش دستاوردهای خوبی را داشته باشه برای افغانستان و روابط افغانستان با کشورهای شرکای بین‌المللی افغانستان و همچنان پاکستان که همسایه ما است، روابط گسترش پیدا کنه و در ساحاتی که افغانستان نیازمند همکاری‌های کشورها است در این ساحات مسائلی که مطرح است روی مذاکرات مفصل و مجانبه صورت بگیره تا باشه که مشکلاتی که وجود داره تونسته باشیم که او را رفع کنیم. دا درې اړخیزه غونډه چې وه هغې کې شپږ میاشتې مهلت وټاکل شو چې باید افغانستان په سولې پروسه کې یو پرمختګ رامنځته سي، یو موافقه، یو چوکاټ رامنځته سي. خو بیا چې موږ وکتل په هغې نه وروسته د افغانستان او پاکستان اړیکې ډېرې خرابې شولې چې بالاخره هلته نوی حکومت راغی. په هر صورت اوس دغه څلورمې غونډې ته تاسو څومره هیلهمن یې چې د افغانستان د سولې په برخه کې په پاکستان عملي ګامونه وروسته له هغې بیا واخلي او یا هم داسې
تعهد به تر پخوا ټینګ وي. بیا یو موضوع ډیره مهمه ده، هغه دا ده چې دغه درې اړخیزې ناستې چې تر اوسه پورې درې اړخیزې ناستې ترسره شوي دي د افغانستان، پاکستان او برېټانیا ترمنځ، او ټاکل شوې ده چې څلورمه درې اړخیزه ناسته په لندن کې بیا هم ترسره شي. په اصل کې دغه پروسه د برېټانیا د حکومت لخوا څخه وړاندې شوې پروسه ده. غوښتنه په شروع کې د دوی د خوا څخه وسوله او هدف دا و چې برېټانیا وکولی شي د برېټانیا د حکومت په منځګړیتوب سره اړیکې او همکاري د افغانستان او پاکستان ترمنځ پراخې او زیاتې شي، خاصتا په د دواړو هیوادونو ترمنځ د مشترکو تهدیداتو سره د مبارزې په لاره کې چې تروریزم او افراطیت دی. په دغه هدف باندې دغه پروسه پیل شوې ده او دغه پروسه ادامه لري. نو دغه په لومړي قدم کې دغه څلورمه ناسته به اول خو د دغه پروسې ادامه وي. کوشش دا دی چې دغه مذاکراتو په نتیجه کې واقعي همکاري د واقعي همکاریو فضا رامنځته شي د دواړو هیوادونو ترمنځ، د افغانستان او پاکستان ترمنځ، او هغه مشترک یا ګډ تهدیدات چې دواړو هیوادونو ورسره مخامخ دي د هغو سره دواړو هیوادونه وکولی شي په واقعي او صادقانه همکارۍ سره په کلکه مبارزه وکړي. تر اوسه پورې درې ناستې چې تېرې شوي دي، په دې کې تر ټولو مهمه موضوع د افغانستان د سولې پروسه وه چې په درې اړخیزو ناستو کې اصلي محور د مذاکراتو د افغانستان د سولې پروسه وه. دا چې پاکستان څنګه کولی شي د سولې په پروسه کې د افغانستان د حکومت سره مرسته وکړي تر څو د افغانستان دولت مسلم مخالفین د مذاکراتو میز ته کښیني او د افغانستان دولت سره مذاکره وکړي، او څنګه د سولې عالي شورا کولی شي چې خپل تماسونه د افغانستان دولت د مسلم مخالفینو سره چې رهبري په پاکستان کې ده دوی سره خپل دغه تماسونه زیات کړي، ملاقاتونه ترسره شي، مذاکرات ترسره شي او دغه سهولتونه رامنځته شي چې په هغه کې پاکستان یو کلیدي نقش لري. موږ همیشه ویلي دي دغه مرسته وکړي. اوس هم دغه څلورمې ناستې هدف هم په اول قدم کې د افغانستان د سولې پروسه ده، ترڅنګ یې امنیتي ګواښونه دي چې دواړو هیوادونو سره مخامخ دي، او هیله مو دا ده چې دې ځل کې دغه درې اړخیزه ناسته چې په دې کې به د لومړي ځل لپاره د پاکستان د خوا څخه د پاکستان صدر اعظم ښاغلی نواز شریف نمایندګي کوي د رهبري لاندې په دغه درې اړخیزه ناسته کې په دې ځل کې پرمختګ رامنځته شي. یعنې په دغه مهمو کلیدي ستراتیژیکو ساحاتو کې چې ما یادونه وکړه چې په اول کې د سولې پروسه ده، بیا د تروریزم او افراطیت سره مبارزه ده، او په دواړو مواردو کې د پاکستان صادقانه همکاري مطرح ده. په دغو مواردو کې د ښاغلي نواز شریف تر رهبرۍ لاندې دغه مذاکرات په سمه توګه ترسره شي او په نتیجه کې کوم انتظارات چې موجود دي، کوم انتظارات چې د پاکستان موږ لرو چې د سولې په پروسه کې د افغانستان سره واقعي او صادقانه همکاري وکړي، په دغه برخه کې همکاري وشي. دا چې نتایج به څنګه آیا کوم انتظارات چې وجود لري هغه به لاسته راسي که نه سي، نتایج به ولري، مثبتې پایلې به ولري که ونه لري، په دې اړه که زه هر څه ووایم دا به د وخت نه مخکې بهتره دا ده چې بیا هم انتظار وباسو. خو افغانستان د پاکستان د یو ګاونډي په صفت د یو همسایه په توګه باید خپلو همکاریو ته او خپلو روابطو ته د پاکستان سره ادامه ورکړي. هیله مو دا ده چې پاکستان هم هغه خطرات چې پاکستان سره مواجه دي، هغه ګواښونه چې پاکستان سره مواجه دي، هغو ته په کتو سره پاکستان هم په دغو مطرح مواردو کې چې ما یادونه وکړله د افغانستان سره صادقانه همکاري وکړي، په دې خاطر چې په افغانستان کې صلح او ثبات نه یوازې د افغانستان لپاره مهم دی، بلکې په افغانستان کې صلح او ثبات او امنیت د پاکستان په ګټه کار هم دی، او دا به په یقین توګه چې د افغانستان صلح او ثبات د سیمې پر صلح او ثبات باندې مثبت اغیزه ولري او په عمومي توګه په نړۍ کې به خپل مثبت اغیزه یا تاثیر ولري. مظفر شاه روی هستم از روزنامه 8 صبح. میخواستم سوال کنم که از زمانی که نواز شریف در پاکستان به قدرت رسیده این گام هایی که برداشته چقدر واقعا این مورد استقبال دولت افغانستان قرار گرفته؟ آیا واقعا گام های برداشته پاکستان تا که نه دولت افغانستان قانع شود؟ یک مسئله دیگه که این نشستی که در لندن قرار صورت بگیره آیا واقعا دولت افغانستان بر اساس همون کارکرد گذشته دولت پاکستان انتظار حاضر داره که توافقاتی که در این نشست قرار صورت بگیره این بازم برآورده شود؟ تشکر. از زمانی که حکومت جدید در پاکستان به میان آمده
و یا شکل گرفته. قبل از اینکه انتخابات صورت بگیره از اون زمان رئیس جمهور کشور با آقای نواز شریف در تماس بوده. شما در جریان بودین که بارها تماس‌های تلفنی صورت گرفته میان هر دو مقام، یعنی رئیس جمهور افغانستان و صدر اعظم پاکستان. رئیس جمهور افغانستان سفر رسمی به پاکستان اخیراً شما در جریان هستین. در تمام این تماس‌ها و مذاکرات دو جانبه که صورت گرفته، به خصوص مذاکراتی که با شخص صدر اعظم پاکستان صورت گرفته، خواست افغانستان همواره از پاکستان و مخالف پاکستانی بوده که در قسمت پروسه صلح افغانستان کمک کنه، در قسمت امر مبارزه با تروریسم افغانستان کمک کنه و برای با وجود آوردن فضای مذاکره و یا تماس ها میان شورای عالی صلح و مخالفین مسلح دولت افغانستان که من قبلا گفتم رهبریش در پاکستان وجود داره، زمینه ساز شه حکومت پاکستان. خب این از ضرورت های افغانستان و انتظارات و توقع افغانستان از پاکستان هم به این گونه به افغانستان ضرورت داره. امی ضرورت دو جانبه‌ای که وجود داره ایجاب میکنه که پاکستان قدم های عملی را در قسمت همکاری با افغانستان در ارتباط با پروسه صلح برداره و این مسائل در تماس‌هایی که وجود داشته، در مذاکراتی که صورت گرفته با صدر اعظم پاکستان بارها مطرح شده. خب ما به کوشش خود به تلاش خود ادامه میتیم. رئیس مخکی خبر مخکی کومه عملی نتیجه میگیری او کنی میداری د پاکستان اوسنۍ نوې لومړی وزیر وایي هغه پروسه بیا د سره شروع کړي خبرې به بیا نوې د سره شروع کېږي که هماغه پخوا چې کومې خبرې شوي څومره چې دغه جریان مخکې تللی د هغې نه وروسته اوس نورې خبرې مختلفې مننه. در ښه پوښتنه ده. خو د سولې پروسه په عموم کې یو ډېره پیچلې او مغلقه پروسه ده. د دې پروسې څخه د داسې فوري اجرااتو او یا لاسته راوړنو انتظار درلودل هم اسانه خبره نه ده. باید ډېرې هڅې وسي، ډېر کوششونه وسي، په خاصه توګه د افغانستان او پاکستان ترمنځ او همداراز د امریکا د متحده ایالاتو سره دغه مطرح هیوادونه چې د سولې پروسه کې د افغانستان نقش لري، چې هغه پاکستان دی په خاصه توګه او د امریکا متحده ایالات دي، د دوی صادقانه او هررخیزه همکاري ډېره مهمه ده په دې پروسه کې. دغه پروسه لکه څنګه چې ما مخکې ډېر مغلقه او پیچلې پروسه ده. په دې کې یوازې د طالبانو په نامه یوه ډله یا یو تحریک نه دی مطرح، بلکې هیوادونه او دولتونه شامل دي. په همدې خاطر دغه پروسه مغلقه او پیچلې ده چې په دې کې دولتونه مطرح دي. نو په دغسې یو حالت کې چې فضا ډېره پیچلې ده، بیا هم د افغانستان حکومت خپل کوششونو ته او خپلو هڅو ته ادامه ورکوي تر څو د دغو مطرح هیوادونو سره او دولتونو سره په همکارۍ د سولې پروسې په اړه مثبت اقدامات ترسره سي او مطرح هیوادونه او اړخونه په دې اړه کومې لازمې همکاري چې باید د افغانستان سره ترسره کړي هغه ترسره کړي. نو دغه پروسه لکه څنګه چې ما مخکې وویله پیل سوې ده په ابتکار د برېټانیا د حکومت، په خاصه توګه د برېټانیا د صدر اعظم په ابتکار سره، او دا ځل هم کوربه هیواد برېټانیا ده. د دوی په غوښتنه دغه درې اړخیزه ناسته به ترسره کیږي. دا به لومړی ځل چې د پاکستان صدر اعظم ښاغلی نواز شریف به په دې درې اړخیزه ناسته کې د پاکستان په نمایندګۍ حضور ولري. خو موږ کوم مسایل چې په مخکینیو درې اړخیزو ناستو کې درلودل پر هغو باندې خبرې سوي دي، څومره پیشرفتونه سوي دي، څومره پیشرفتونه نه دي سوي، په دغو مواردو به د مخکینیو مذاکراتو په ادامه سره خبرې کیږي او مذاکرات کیږي. یعنی دا په دې معنا نه ده چې ټول څه به بیرته د صفر شروع کوو، په دې خاطر چې په مخکینیو مذاکراتو کې ښاغلی نواز شریف حضور نه درلودی، نو اوس په ټول مذاکرات یا ټول مسایل بیرته د صفر سره شروع کیږي. نه، دا به داسې نه وي. د مخکینیو مذاکراتو او خبرو په ادامه نو مسایل به هغه مخکینی مسایل دغو په ادامه به درې سره هیوادونه پر دغو مسایلو چې ما یادونه وکړه مذاکرات ترسره کوي. شاید این آخرین فرصت رئیس جمهور باشه که در این نشست سه جانبه شرکت بکنه، چون انتخابات هم نزدیک است. حالا در برگه آجنده‌ای که تهیه شده قرار در اونجا پیشکش شود، آیا برنامه‌ای دارید که یک تضمین این بار گرفته شود از پاکستان به صورت کتبی یا هر گونه دیگر، به خاطر که نشست‌های قبلیش نتیجه نداشته و این هم بریتانیا معترف است که نتیجه تاندازی نداره هم در حکومت افغانستان. یک موضوع دیگه که نواز شریف در دیدارش با رئیس جمهور آمریکا اونجا ازش خواسته شد که به حاکمیت ملی افغانستان باید احترام بگذاره و هم معترف بود که بله ما احترام میگذاریم، ولی
بارها کابل گفته که احترام نشده و عملات راکتی میتونه که ولی نقض یا کنایت ملی افغانستان باشه. شما باور دارید که این بار پاکستان به این تعهدش پابند باشه، احترام بکنه، حداقل عملاتش قطع شود؟ دیگه شما همیشه گفتید که ما با طالبان، با حداقل سران طالبان تماس داریم. میشه مشخص‌تر به ملت بگوییم که تماس‌های شما با کی است، مشخصاً با کدام رهبران طالبان و در کجا و چی پیشرفت‌هایی شده خود حکومت داره؟ خب از سوال اول شما به اینکه آیا انتظار میره که در این نشست سه جانبه از پاکستان کدام تضمین خاصی گرفته شود برای همکاری صادقانه پاکستان در امر مبارزه با تروریسم و در ساحات دیگه که افغانستان انتظار داره که پاکستان همکاری خود انجام بده. ما قبلا گفتم که انتظار افغانستان از پاکستان گسترش روابط حسنه و خوب با پاکستان است. در این چوکات انتظار افغانستان همکاری صادقانه پاکستان در امر مبارزه با تروریسم و افراطیت است، کمک به پروسه صلح افغانستان است و مبارزه مشترک با تهدیدات امنیتی که هر دو کشور هم افغانستان و هم پاکستان با او مواجه است. در این ساحات یقینا که بار اول نیست که با پاکستان مذاکرات صورت میگیره. در سفرهایی که رئیس جمهور کشور به پاکستان داشته، در مذاکرات دو جانبه که قبلا صورت گرفته به شمول سه نشست سه جانبه که قبلا صورت گرفته به ابتکار حکومت بریتانیا، این چهارمین نشست خواهد بود که میان هر سه کشور این نشست صورت میگیره. باز هم محورهای کلیدی را ما گفتم که می پروسه صلح افغانستان است و در این راستا همکاری پاکستان به دلیل از اینکه رهبری مخالفین مسلح دولت در پاکستان وجود داره و همچنین در قسمت مبارزه با تروریسم. ای که آیا این بار میتونیم از پاکستان تضمین را بگیریم، در این مورد هر چی که گفته شود پیش از وقت خواهد بود. اما افغانستان منیست یک کشور همسایه و یک کشوری که ضرورت داره به همکاری صادقانه پاکستان در مواردی که من یادآور شدم، باید به تلاش‌های خود ادامه بده در همکاری با کشور بریتانیا و دیگر کشورهای دخیل در پروسه صلح افغانستان. این تلاش‌ها نه تنها باید با پاکستان بلکه با دیگر کشورهای دخیل در این موضوع، یعنی ایالات متحده آمریکا، بریتانیا و دیگر کشورهای دخیلی که در این مورد دخالت خود دارد دخیل هستند، باید افغانستان به تلاش‌های خود، به کوشش‌های خود با این کشورها ادامه بده تا باشه که بالاخره در نتیجه می تلاش‌های پیهم باشه که ما بتوانیم به نتیجه برسیم و بتوانیم مذاکرات خود با مخالفین مسلح دولت انجام بدیم و در نتیجهش پروسه صلح افغانستان به پیش بره. تا وقتی که پاکستان و دیگر کشورهای دخیل در پروسه صلح افغانستان، کشورهای بزرگی که داخل هستند در این پروسه و همه با این پروسه صادقانه همکار نشن، متاسفانه این پروسه به شکل واقعی و قسمی که باید به پیش بره پیش نخواهد رفت. چرا تنها جانب مطرح را ما بارها گفتیم که باید ما طالب نبینیم که یگانه جانب مطرح در پروسه صلح افغانستان گروه طالبان و تحریک طالبان هستند که اگر با طالبان صحبت صورت بگیره و مذاکره صورت بگیره حتما این پروسه کامیاب میشه و پیش میره. نخیر، جانب مطرح در پروسه صلح افغانستان تحریک طالبان نیست، بلکه کشورها و دولت‌ها هستند که در این پروسه دخیل هستند و تلاش‌های حکومت افغانستان در این راستا ادامه داره. ما امیدوار هستیم که در همکاری و در نتیجه همین تلاش‌ها باشه که در همکاری با این کشورهای دخیل دستاوردهای خوبی را داشته باشیم و این سفر آینده رئیس جمهور و نشست سه جانبه که در لندن قرار است صورت بگیره باز هم هدفش ادامه همین پروسه و یا سلسله نشست‌های سه جانبه خود یکی از اهداف از این سفر که امیدوار هستیم در این سفر و یا در این نشست سه جانبه مسائلی که از جانب افغانستان مطرح میشه در این باره دستاوردهای هم داشته باشیم در ختمی سفر. خب نگرانی‌های وجود داره. شما می‌بینید هر باره که قرار است رئیس جمهور به پاکستان سفر کنه و یا نشست سه جانبه صورت بگیره میان افغانستان، پاکستان و یا کشور سیومی و یا نشست دو جانبه باشه میان افغانستان و پاکستان، می‌بینیم که حملات صورت میگیره در دو طرف خط دیورند و هر دو کشور یکی دیگر ملامت کردن و یا ادعا دارند که از جانب یکدیگر بالاشان حملات تروریستی صورت گرفته. وضعیت در کل بسیار مبهم و پیچیده است در امتداد خط دیورند و این نیازمند همکاری صادقانه پاکستان است با افغانستان که هر دو کشور باید در این راستا همکاری‌های خود گسترش ببخشد تا باشه که همین فضای گرد و غباری که به وجود آمده خصوصا در امتداد خط دیورند که روشن نیست که کی بالای کی
حملات انجام میده، اما ادعا وجود داره، اتهامات وجود داره. در این مورد وضاحت‌های به وجود بیه. خب ای که از جانب پاکستان بالای خاک افغانستان حملات صورت گرفته، در این جای شک نیست. افغانستان برای بیش از 1.5 سال مورد حملات دوامدار توپخانه‌ای و راکتی از جانب پاکستان قرار گرفته. این موضوع این نگرانی را ما بارها نه تنها با مقامات پاکستانی بلکه با متحدین بین‌المللی افغانستان، با شرکای بین‌المللی افغانستان در میان گذاشتیم، به شمول ایالات متحده آمریکا، که در این مورد با افغانستان همکار باشند و مانع چون این حملات شده بالای خاک افغانستان که متاسفانه پیشرفت‌های وجود نداشته، تلاش‌های خیلی زیادی صورت گرفته، ولی باز هم همین مسائل که یعنی تهدیدات امنیتی است، مشکلات امنیتی که وجود داره میان دو کشور، این هم از مسائل است که در نشست آینده سه جانبه باز هم روش مذاکره صورت خواهد گرفت. فاضل صاحب د استراتیژیک تړون په اړه خو ډېرې خبرې وشولې، تاسو ویل چې ځینې مسایل لا هم ناروښانه دي او په دوه اونیو کې مشورتي جرګه هم جوړیږي. فکر کوئ هغه مسایل چې لا نه حل پاتې دي د مشورتي جرګې تر جوړېدو به پرېکړې ته ورسېږي، ځکه هغه سند چې تاسو مشورتي جرګې ته وړاندې کوئ په هغه کې د قضایي خوندیتوب مسلې نه پرته چې نورې کومې مسلې پاتې دي، فکر کوئ هغه به حل شي؟ او کله کې روښانه کې دغه مسایل چې لا حل نه شول د ولسمشر او د لومړي وزیر جان کیري ترمنځ هغه څه شی ول چې لا پاتې دي؟ او بل ځینو رسنیو ریپورټ ورکړی و چې د امریکا د سنات د مجلس یو غړي خبرداری ورکړی و چې ګواکې که سند لاسلیک نشي مرستې به امریکا له افغانستان سره نه کوي. دغه ډول ګواښونه څنګه وینئ؟ فکر کوئ چې جدي دي؟ تشکر. لومړی سوال مو د امریکای سره د امنیتي او دفاعي همکاریو د تړون په اړه ډېر په وضاحت غواړم چې خبرې وکړم. امیدوارم چې بیا بل ډول تعبیر نسی. هغه دا دی چې پر دې سند باندې کافي کار شوی دی، ډېر کار شوی دی، ډېر پیشرفت رامنځته شوی دی. په خاصه توګه دغه سفر ته چې تاسو اشاره وکړله د ښاغلي کیري د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر، هغه ورځنی رسمي سفر چې دوی کابل ته درلودی، د دې سفر په جریان کې کوم مذاکرات چې ترسره شول د دې سند په اړه ډېر زیات پیشرفتونه رامنځته شوي دي، خو دغه سند لا هم بشپړ نه دی. کله چې تاسو خپله دا منئ چې د قضایي مسؤلیت موضوع چې کله مطرح کیږي، په دا اړه تر اوسه پورې د دواړو حکومتونو ترمنځ هېڅ خبرې نه دي شوي، هېڅ مذاکرات نه دي شوي، په دې دلیل چې موږ په ډېر وضاحت سره د امریکایي مقاماتو دا خبره کړې ده چې د افغانستان حکومت او حتی شخص رئیس جمهور دغه صلاحیت نه لري چې دغه مسؤلیت یا قضایي مسؤلیت امریکایي عسکرو ته د 2014 کال وروسته ورکړي. دغه صلاحیت د افغانستان د خلکو سره دی او په دې اړه باید د افغانستان خلک په لویه جرګه کې تصمیم ونیسي. نو د خپله یوه ډېره مهمه موضوع ده چې په دې سند کې لا نهایي سوې نه ده، حتی پر دې اړه تر اوسه پورې هېڅ خبرې نه دي شوي د دواړو حکومتونو ترمنځ، په دې دلیل چې صلاحیت د افغانستان د حکومت سره او د افغانستان د رئیس جمهور سره نشته. د دې موضوع د دې صلاحیت د افغانستان د ملت سره دی، د افغانستان د خلکو سره دی چې باید په لویه جرګه کې په دې اړه خپل تصمیم ونیسي. دا یو موضوع ده او پر ځینو نورو مسایلو باندې هم خبرې روانې دي چې تر اوسه پورې دا سند نه دی نهایي سوی، خو ډېر کار سوی دی، ډېر پیشرفتونه رامنځته سوي دي په دې سند کې، اما د سند لا بشپړ او نهایي سوی نه دی. تېره اونۍ هم جمهور رئیس حامد کرزي د عدلي او قضایي چارواکو سره د افغانستان د دولت یوه ناسته درلودله، پر دغه سند باندې کار وسو، د دغه سند مواد بیا هم وڅېړل سوله او دوی ته دنده وسپارل سوله چې د دې سند ټول مواد وګوري او خپل ملاحظات او خپل مشورې جمهور رئیس ته وړاندې کړي په دې اړه. نو پر دې باندې د افغانستان عدلي او قضایي مسؤلین پر دې سند باندې کار کوي او پر دې سند باندې کار د دواړو هېوادونو ترمنځ هم لا دوام لري، خو ډېر زیات پیشرفت شوی دی. د دې څه باید سترګې پټې نه کړو او موږ په واړو وارو دا خبره کړې ده چې په دې سند کې که د افغانستان غوښتنې مد نظر ونیول سي، د افغانستان منافع شاملې وي، د افغانستان ملي ګټې پکې خوندي وي، ټول هغه ضمانتونه چې افغانستان غواړي د امریکې څخه په دې سند کې دغه ضمانتونه خوندي وي، یقینا چې د افغانستان خلک به دا سند مني او په دې اړه به نظر ورکوي. نهایي تصمیم د افغانستان لویه جرګه نیسي، د افغانستان ملت به په دې اړه خپله نهایي پرېکړه کوي د دې سند په اړه.